دلله رسول فرمای و کچیر یو سړی هر ورځ 200 واره قل هو الله شریف وای یو سړی هر ورځ 200 واره قل هو الله شریف وای 200 واره به خ په شل منټه کې ویل کیږي بالا نه وای په شل منټه کې زیات تقریبا نه راځي دلله رسول فرمای د 500 کالو غناوي الله رب العزة المعافية ويمحي عنه ذنوب 50 سنة إلا أن يكون عليه دين رواه الترمذي كيو سرعي دورج دو سوار قل هو الله شريف هواي الله رب العزة دا پنزو سكال غنا ورمعافية واسمه سرعي ويار مولي صاحب دا دينو دا معنا دا چه بس تي غناوي كوي بيا دو سوار قل والله شريف هواي بس تا غناوي بمعافية غوره یوه ګنا سړی په دانیت کوي چې زب څه کوم زب مطلب ګنا وکم دا غباد وقل ولا وایم دا پر الله باندې جرأت دی دا دلاوري ده دا ډیر لوی بي وقفي ده څه معلومه ده کدي ګنا وکړه الله رب العزت توفيق د چش نه کيدر د قل هو الله نه کيدر او بیا د دې مثال داسې دی مونږه په لته نوې سره فرمایي چې زب ګنا وکم دا غباد توبه وباسم استغفار وایم د دې مثال دی لکه سړی را ولاړ سي ګوت وسوځي په ور باندې بیا وي برنل هغه دی پروت بیا زب برنل روان دی دا بیا وقفي ده کنه ده بیا عقلي ده و یوه را ګوته سوځي بیا را ولاړېږې پر هغه پټۍ لګی برنل لګی پر هغه باندې بل بل شی لګی نو دلته هم که ته دا وایې چې یاره زه به دا ګناوې وکړم مولوي صاحب خلک خطا باسي بس بیا به قل ولای ووایم الله رب العزت به زما د 500 کالو ګناوې را معاف کړي الله به زما د 500 کالو ګوره دا د الله احسان دی دا د الله احسان دی چې ګوره الله رب العزت ما او تا ته دومره اساني جوړه کړله اوس که ما او تا د 500 کالو دا وایي چې مطلب ما د 500 کالو ګناوې ته یې کړلې نو نورې ګناوې زما نشته نو ښه نو هغه د عربو کلو ژوند راته ګوري نو هغه بیا په چې سمایه د دوزخ خو خدای راوګرځولې ټیک سو تا دا قل هو الله وویل نو هلته چې د عربو کلو ژوند دی جنت دی نعمتونه د الله رب العزت سره ملاقات یې هغه بیا په چې شوه د خلقو عقلونه نه دي دی کوشش دا کوي چې ور کم مولوی صاحب خبره کې پساو کی یار مولوی صاحب دا خبره دی وکړه اشه دی وزما ټوټل عمر 500 کال دی بس 200 واره بقول ولا وایم ا 200 واره تا قول ولا 500 کال ګنای معاف مثال درته وایم نو اوس خو حساب کتابون ډیر سخت دی هغه په چیش کلاسه سیسو ا د حشرګا میدانون ډیر سخت دی هغه صحابه د پاره مسخ جنتیان هغه څه چمکه بهشت الله جنت تر کې هغه څه چمکه دا خبره نه ده دا د الله عظیم احسان دی چې الله وما او تا ته په لږ تورو کې بیخي ډېر لوی شی راکوي د 500 کالو ګناوې خو معافېږي او دا د الله رسول فرمایي خو الا دین قرضه نه در معافوي پور نه در معافوي هغه که 500 واره قل والله شریف ووایې پور الله نه در معافوي پور نه خالي دا نه دی چې ما تا ته روپۍ درکړې ته پسې ولاړې پور څه مراد دا دی زه دې بې عزته کړی یم ته مې بې عزته کړی یې اغه هم پدې چې ما ته ناک په ناک به عزت کړې تا په ما پسې غیبت کړې دي ما په تا پسې غیبت کړې دا نه ما پېښه تاسو ما د ویر په خوړل دي ما ستاد ویر په خوردان ما پېښه د الله رسول فرمای صحیح حدیث دی د شهید هر ګنا الله رب العزت معافي هر ګنا الله ور معافي الا الدين قرض نور معافي قرض الله نور معافي قرض به ورسه او څونه ډیر خلک دی او څونه په دا خبر دی د پلانې دون روپۍ را باندې دی ورکه یې نه دا داسې خلک څه ده بازار دی بازار کې پلازې دی په هغه کې ورور په کرایه خلک اوسېږي راسي او میاسو دوه درو دپاره ځای په کرایه ونیسي بس بیا نو پرچون دوکانه سره تعلق جوړ کړي دا زما ځای دی ماته شیان د میاشتې راکوه تا ته پیسې میاس دوې او پنځه یې ورکړي شپږمه میاسو لاړ شي پسې وګرځي سیس ا دوی دوی نو بیا ما پیدا کوي او دوی دې نس پیدا کوي زه دوم نس پیدا کوي ما هم څوک نس پیدا کوي خو الله جل جلاله خو پیدا کوي سی هو په قبر کې څه چم کوي په قبر خدا تورې نه ځایږي د قرض یې ډیر خیال وکړي کله چا پور در باندې دی ورسوا او ستي بیا د خانه خراب په د بل روپۍ شخوندل کې در سره پرتی چې زه تی ته 2 لک روپۍ درکم دا د سره کښیر ده د ماجه 2 لک روپۍ دا شخوندر کوي خاص د کتاچ د اسمان الله رب العزت باندې راو وروي تا دا د خنه کې دی لا کې دی شه دې کل سبب مړی شی برا ته پروت دی الله رسول فرمای په جهنم کې به څه جهنميان ډيري چغي وي ډيري بغاري وي ډيري کوکي وي دا نور جهنميان به ډير جنه تنگ سشتا څوک دی واره خدای مش په عذاب یو په جهنم کې په ورس وزل کیږي دا د کمی خوا په کې رالی دا د کمی خوا
هغه خپل عذاب را کیر کی د دې نارو نور په عذاب کړلو لکه سړی کله کله بیماری نه جوړی په عذاب او د خپل نه جوړی و خاطه د کشنیانو شور بل خاطه دی و یاره د نه جوړی را کیر کړه کشنیانو سړي زیس دلته بدا جهنميان وای په مرش کې خپل عذاب ير کی دا څه عذاب دی پښتنه به وسه دا څوک دی د الله رسول فرمای دا به هغه کسانی چې پوره کړی دی پوره اخستې دی قرضه یې اخستې دی بیا چی کړی دی بیا دا کړی نه د پاک په مرس دا خلک څو نړیوال خلک قرضه واخلي څوک موټر سایکل واخلي څوک موټر واخلي شورم ولا څه څوک مطلب بینک څخه قرضه واخلي څوک د یو شو خلکو څخه واخلي څوک د دکاندارانو په پیسې ولاړ دا خیال دی چې دکاندار یې ورسوم د دې کلی یې ورسوم دا الله خو نه یې حساب په لار سره کوي یار سیسل بالکل دا شی مکوي یو انا عبد الله بن مبارک رحمه الله مبارک راځي د یو چا څخه قلم اخستی و عاریتن لکه اوس مشتي موټرام په کرایه خو باو کې قلم هم په کرایه و یا کرایه نه دا قلم را کزه څه کار جنې اخلم قرار د قلم جنې اخستی قلم باندې به یو حدیث شریف لیکي به مساله لیکل خیر نو قلم یې برته په خپل بسته کې واچوي په خپل بټوه ورشي چولو د دې سفر سبیر ترالی مثلا د مکه سره لې مدینه لره یا د یمن سره لې مدینه لره یا د مکه سره لاره یمن لره دوه نه فاصله و د چ کور ترالی چې وې کتل قلم ورسره ده او وای آی اوس په څه پکې بیرته د خپل تیاری وکړ شپه او دوی به تیر کړي بیرته پر خپل وش یا پر اس کې نستي هغه بل وطن لره بلی لا کې لاره یا قلم ورورسه و عبد الله بن مبارک یو وخت چا سره اس عاریته نه خستي عاریته نه په کرایا اس یې خستي چې در پلانې ځایزم بیرته راځم نو پر لاره د غمچل جنې لاس ودا اس چې سړی پوي چې جنې لاس ولا غنچنې لاس ودا اس یې پنځه قدم مخته ولاړ سر بیا درې شو د اس پر هغه ځای ودرې را شوا سلو ور لري غمچل را واخس اس نه بسر او ګرځوي ملګری ورته نو خاص ور وګرځو سبا فاته ورس ولنا ما اس د هغه ځای تر دې ځای د دې ځای تر هغه ځای په کرایې جنې خستي دا معنی جوړته ویل ما بینځ کې د لاس قدم چې مو ډیر دروغ زنان یو کله اعاذ بالله دی ډیر بد خلک تر موږ دروغ زنان سته تر موږ دوکه بازان سته تر موږ بیکار سته تر موږ بیلاری خلک سته نسته اس په دین او په اسلام خلک ته است اس په مسجدانو په منځو په ذکرو په جوړو په لنګوټو موږ خلک ته است لید دا په دا خبرو باندې خطا وځو